ماشاءالله رو رو چې کوم یو دې خلا را جمع کیږي رو رو هر څه چې کوم یو دې شین کیږي نن بیا چې کوم یو دې د اعزاز او د سودیس چې کوم یو برډه دا او وی خامہ خبر راځي هغه یې تیر ځل هم برډه کړی و او انتهایی مزه کړی و نن هم برډه دا خو ګورو ان شاء الله ځان ور ور رسو اول چې کوم یو دې خپل کارونه ختمو بیا به زم د ډریس میس په وغیرہ دا به چینج کو او نور چې کوم یو دې بیا به برډه انجوی کو کیک میک په اخرو نو ولاګ ګوري سید خلخ کولی دی خو زبردست دی دا ګوره دا هغه دی نومره نه هیر شو یار د دې بوټي سنو مې دی شاتو مچۍ هم بوله راځي دیله دا وینې دا شاتو مچۍ دا ګوره ورو ورو چې کوم یو دی خر فل چې کوم یو دی گرین ری فل انشاءالله چې یو څو ورځې تیرې شي داسې یو لس ورځې تیرې شي کنه دا به مکمل تکشین شي تکشین پش او ما نه دې نوم هېرې دی چې د دې نوم څه نوم دی یار میټا او مړه بل ګلګل ګلګل ورته وایي ښه دې ته ګلګل وایي صحیح ده تاسو به کتلی وي دې ځله ته مونږ ډېر زیات ګلګل خوړلی وو دې نه دا ډېر زیات چې کوم یو دی ښکلې میوه کوي انتهایی نو ډېره زیاته مزه کوي دا وګوره دا ور وځي لګي فرست ټایم ډالر چې کمی ودی لاړو 180 تا صحیح ده فرست ټایم ډالر وزیر اعظم سے بنیگالے میں آرمی چیف کی ملاقات راشه کنه راشه چلک دیو ګورو راشه ماشاءالله سهار دا وخت لري ځان تیار کړی دی ماش چر تر رواني پرس کلب ته جی ماشاءالله ماشاءالله والا شیخ ځان دی جوړ کو او بس نور خو پوي کنه لور دي څنګه راخه خدا ځکه چې خای ځان دی او ګړاندې ځان دی او ګړاندې بڑی پسلې تباہ ہو گئی چار صدا کی پسل لاڑو تباہ شو بیگاڑ تیز باران شینا استاد تا نو منی گورا بردا مولا استاد نو حالت کار ادا دے کنا مرزا صاحب تلور پسې ګرځې دی لور دادی زه بوډو چې کېناستم در نه مچۍ پسې پوه شوې مچۍ مې دغه کوله یاره شینو مچۍ په مخه نه راځي خوخره مړه یو دانه خوخره دانه په څو ده لکه لس روپے دانا دا یو دعا داؤنی سا را کرا لا صحیح دا درے را کا دام وار بسم اللہ او تینک یو تینک یو گورا چی داسی خلق راشی کرنا خاما خادین اسنا سو علی شنا دو پر پدری والا پر لاس سپا کا کارونه او کستړې شوې الحمدلله
Da, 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 بس خسته شیر راته وایا قربان زبردست کوله آ واه تیز بوی مونږ شرب غوګی ګدول تا کارم کو بس تا غوګ می دزا ها صحیح ده زمون د کلی کوله ما زیګر مزه کوي واه واه زمون د کلی کوله ما زیګر مزه کوي واه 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 پسان کې او چرسی غون ته دلبر مزه کوي ډیر کوله ډیر غوړ درته وایم چې تراشی ها حال د زړه په ارته وایم چې تراشي زخمی زړه په ارته خایم چې تراشي واه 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 هی له تانه تمام عمر په جړا دی ستالي دو پورې او پایم چې تراشي واه واه ډیر ښه یا شیر دې خیر غلا کړ چې ته کې تیا ها واه لکه دې سره دم مست خودی سره مم ها خسته دې مولا اسکل کولې و نو جامونه خلاص کړ مورې ګا او چې شوند چې سنو په بغاټ او هو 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 یہ رازی ارتم شاعر ہے کہ بالکل ایمے کھڑے رڑا بال ڈبل لگا نے پکارا اور کا کنا والا ما بل ٹیم پکی ہاں سنگا سنو سنو زہنا ورزم یرا بیا بر ڈے پروگرام دے صحیح دا لگے کی A few minutes later. Gran kotun ko dathe m rawangi da zam bas helmet mem rawakhasto mask mem rawakhasto aw rawami khasto bas zam bike me dir zat ganda shwe de biga late raglem aw barano pakhpal zan ke khwan paida ka che khwan wakh le jahana pakhpal zan ke khwan paida ka che khwan wakh le jahana da simo aya che be khwan da zamana da